لوی اختر په اولنې ورځ د باجوړ په سلارزو علاقه کې تاسو په دغه راغان ډیم دی یو ډیم دی جوړ شو هغه زه تفریح اوس او د دې ډیم په تاسو په تی کال نیم نه دلته خلک زیه ول د لوکل لا کیشته جوړ شي بالکل او تاسو په تیر غټ اختر زاید سی بیا غدو بالکل غټ اختر یادي چې په دې کې خلک ډوب شي ډوب شي بالکل بالکل او په کیسه کسان باغ مرسیده بالکل پکار د چې دلته مطلب به د دې لپاره پراپر تنظیمات شو چې به اختر خو تختر په اولنې ورځ د مازیګر مانزه خوښه د باجوړ د خار سب ډیویژن چې پخې کې د سلارزو تحصیل مرزي د هغه تحصیل چیرمن پریس کانفرنس وکړه او هغه ویل چې په سیاحتي مقاماتو کې د فحاشي خورولو کوششونه روان دي ما د هغه ځای تقریبا د اتلس کسانو سره خبره ترې وکړه او ما ته ویل چې د خلکو سره بچي راغلي وي خپلې خپلې لونه زی سړي سره او یو نغمه ته چې د کور والوم کې هیڅ کې یو کیس تم راغلي خو امید وکړه دا وی سره خپلې بچي او د پلار ته د بچي زید سیب کړه غټم شنو ډیره وړي تا ته پته راغله تا غټي کی نه تاسو خپل د پلار پیسې ته ان تاسو د ټول سيزون زید سیب پته لګي نو هغه کې براغلي وي او هغه به په کشتي مشته کې تاسو شو راتاو شو په ته پاغه راغان دې کې نو دی دا وکړه او د اختر په دریم ورځ باندې جی واي باجوړ زه بیا وایم جی واي باجوړ د تنظیم میټینګ راوخته شو او هغه تنظیم خپل یو اعلامیه جاری کړله چې په سیر سیاحتي ځایونو کې بعد د زنانو په تو پابندي وي زما ایډیټر چونکه دا خبر مخه تراله لې او دا په سوشل میډیا ډیر په تیزی سره روزمن غټ غټو نشریاتي ادارو سفارتم غټو نشریاتي ادارو دا خبر په ولګو چیرې باجوړ کې په سیاحتي مقامات باندې د خزو پتلو پابندي ولګیدله زما ایډیټر هم او تاسو په دغه په خوا د هیومن رائټ کمیشن اف پاکستان زاید سیب ډیر سټانډرډ ویو د هیومن رائټ کمیشن اف پاکستان ډیر سټانډرډ بالکل خو هغه مست ډیر زیات کمزورې شوې دي نغې باب ته وي بنومندګانو زی په زی او هغه بړوم به هغه ته سوال جواب وکړه هغه به دغه خبر ته ځي او زیات تر بمدا صحافیانو تقریبا خو هغه به یو سټانډرډ د صحافیانو ساتلی او هغه به خبر نه چاپ کوو خو ځان له معلومات سالډ معلومات دا څنګه ځکه چې هغه کې باب هغه خپل نومنده کراس کوېسچننګ کوي تا چانه د کوسو کو د سړي سره تا خبرې وکړي د کنټینټ سو بالکل نو هغه یو سټانډرډ مینټین نکو او درس شبایان جاری ک چې جی د زنانو په حقوقو باندې په باجوړ کې پابندي ده د انساني حقوقو او د پاکستان د اید خلاف ورزي ده زه بیا وایم دا جتماتو تاسو ویللې زمونږ په دې خټکو او په قبایلو کې یو د سيزو نه زائد سی بيو زیری زمونږ دوه درې خټکان چې رونه یو زی شي نو خټک قومي اتحاد ته وي دا به تا کتلې کې کرک تلاړ لینو زمو په خیل یو سلو پور خټک قومي اتحادونه دا جوړ شي دا به تاسو خپل اوس خبر ادم دي چې د کرک خلک لګ ډیر باشعور دي خو زه تم د کدا دي ایجوکیټډ هم ډیر ذاتی باشعور په قبایلی علاقو کې چې پیزه کسان به ملاویدل نو ال جرګا کو خودي وخت کې دا د تنظیم میټینګ زه د دې خبر خپل تصدیق ته پاره چې دا د جی واي میټینګ وو کنه د سلارزو د قبایلی میټینګ وو کنه د دا غزای د نور ملکانانو میټینګ نن په خبر پښتونخوا سملې کې دا نقطه راوچاته شوله صوبای حکومت چکم جواب ورکړی دی او وره سر میډم کی هم رہنمائی بھی لیں گے گائیڈنس بھی ان سے لیں گے اور اس طرح کے جو کوسچنز ہیں یہ ہمیں مزید سینسٹائز کرتے ہیں اس بات پہ میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں جو انہوں نے جرگے کی بات کی ہے وہ بڑا اہم ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میڈیا بھی اس کو پراپرلی ہائی لائٹ کرے جرگا جو ہوا ہے وہ جے یو آئی کے مقامی رہنما نے کیا ہے اس میں کسی قسم کی حکومت کی جانب سے کوئی عمل دخل نہیں ہے حکومت اس طرح کے ڈیسیزنز کو اس طرح کے فیصلوں کو ڈسکریج کرتی ہے ہم چاہتے ہیں کہ قبائلی اضلاع ہمارے مین سٹریم کا حصہ بنے وہاں پہ لوگ ہمارے منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے باجوڑ سے ہی ہیں ان کو زیادہ علم ہے کوئی حکومت کی طرف سے اس طرح کی کوئی پابندی نہیں ہے کہ خواتین نہیں جا سکتی ٹورزم پہ اور ہم یہ جو جرگہ کیا ہے جے یو آئی کے مقامی رہنما کے جے یو آئی کے نمائندگان بھی بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اس بات کا علم ہے
حکومت خیبر پختونخوا اس بارے میں بالکل سنجیدہ ہے کہ ہم اس طرح کے فیصلوں کی حوصلہ شکنی کریں گے اور ہم درخواست کرتے ہیں کہ یہ جو جرگہ کی ہے انہوں نے اس کو بھی واپس لیں اور یہ انکریج کریں. قبائلی اضلاع میں ہمارے پاس سیاحت کا ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے. تو میں میڈم نے جو بات کی ہے وہ میڈیا پہ بھی چلی ہے, جے یو آئی کے مقامی رہنما نے کیا ہے. د جی وای د مقامی تنظیم شوه دی او صرف پدی کې د وضاحت کومه چې سابقه سینیټر عبدالرشید د باجوړ نه دی وخت کې د جی وای د باجوړ امیر دی, هغه اکچولی د میټینګ پرزایډ کړی دی او به دی میټینګ لا په مقامی میډیا کې اول په سوشل میډیا او به تاسو په جرنل میډیا دا رنگ ورکه چې باجوړ کې جرګه شوه. نمبر 1 د خبر خو وضاحت شو چې دا جرګه نه و, دا جرګه نه و بلکې دا د جی وای د مقامی تنظیم فیصله و.